سلامونه احترامات قدرمنو کتونکو نننۍ ویډیو زمونږه د فیسبوک مونټایزیشن په حواله سره دا یا د فیسبوک ارننګ په حواله سره دا وستاسو کولای شي چې د خپل فیسبوک پیج نه ځان لا پیسې وګټي خېخي ویډیوز جوړ کړي هغه پوسټ کړي او دا ویډیوز په ذریعہ ارننګ وکړي زمونږه معیار نیوز پیج د تیر دوه دریو میاشتو نه مونټایزیشن شوی دی د غشن مونږ ته د فیسبوک نه ارننګ هم شروع شوی دی تاسو ته زمونږه په سکرین باندې ښکاری د مختلف ویډیوز یا کنټینټس چې کومه پوسټ کړی دی د معیار نیوز د لارې د هغه ویډیو نه مونږ ته ارننګ سٹارټ شوی دی شکر الحمدلله دغه زمونږه د کتونکو مینه ده چې هغه مونږ ګوري زمونږه کنټینټس ګوري او د هغې په ذریعہ مونږ ته څه ناڅه ارننګ کیږي تاسو هم کولی شئ چې خپل فیسبوک پیجز نه ارننګ وکړئ او مونږ بلا مودا په معیار نیوز باندې کار کړی دی هغې لم ویډیوز جوړ کړي دي ځان هم کړولی دی چونکې د هغې نه مونږ ته څه پیدا نه وه خو تیر دوه دریو میاشتو نه مونږ ته دغه ارننګ سټارټ شوی دی او اوس مونږ د معیار نیوز د کوم کنټینټس دي د هغې د لارې څه ناڅه ارننګ مونږ ته کیږي زمونږ په علاقه کې د ډیرو خلکو پیجز دي په هغې باندې ډیر فالوورز هم دي د هغو په ویډیوز باندې ډیر ویوز هم راځي خو هغو چینل یا پیج نه دي مونټایز کړي نن مونږه په دغه ویډیو کې تاسو ته د مونټایزیشن طریقه ښایو تاسو ته زمونږه په سکرین باندې ښکاري چې کوم پیج سیټنګ وي هغه پیج سیټنګ ته تاسو لاړ شئ پروفیشنل ډیشبورډ تاسو لا درکئ فیسبوک پروفیشنل ډیشبورډ ته لاړ شئ په هغې کې بیا مختلف پیکیجز وي یو سټریم ایډز وی چې کوم ویډیوز مونږه پوسټ کوو فیسبوک ته په هغې باندې ایډز راځي یا اشتهارات راځي د هغې په ذریعہ هم تاسو ارننګ کولی شئ دغه شان کوم لایو سټریمز وی د هغې په ذریعہ هم تاسو ارننګ کولی شئ نن مونږه سټریم ایډز تاسو ته ښایو چې کوم ویډیوز مونږه فیسبوک ته پوسټ کوو په هغه ویډیوز باندې ایډز څنګه لګي او بیا د هغه ایډز نه ارننګ څنګه کیږي د ټولو نه مخکې خو به تاسو رایټ مینیجر ته اپلای کوي خو د هغې لپاره لازمی ده چې ستاسو 5000 فالوورز په کار وي که ستاسو دغه فالوورز کم مقرر حد دی هغه پوره شوی وي نو بیا تاسو رایټ مینیجر ته اپلای کولی شئ د دې نه علاوه ستاسو نه سم منټس ویوز غواړي هغه منټ ویوز هم تاسو وګورئ چې هغه کرایټیریا ستاسو پوره ده یعنې 60000 منټس ستاسو نه غواړي چې ستاسو ویډیوز خلکو کتلی وي 60000 منټس ویوز تاسو نغواړي هغه هم تاسو وګورئ دغه زمونږ په سکرین تاسو ته ښکاري د کوم د فیسبوک مونټایزیشن کرایټیریا چې د هغه کرایټیریا باندې که ستاسو پیج پوره وي نو بیا تاسو کولی شئ چې خپل پیج مونټایز کړئ او د هغې نه ارننګ وکړئ که په دغه سلسله کې ستاسو زمونږ نه څه مرسته پکار وي نو مونږ به بالکل ستاسو سره پیج مونټایزیشن کې مرسته کوو او ستاسو چې کم پیج دی د هغې نه بیا تاسو ارننګ هم کولی شئ او دا د ارننګ یوه ډیره ښه ذریعه ده مونږ فیسبوک ته ویډیوز پوسټ کوو نو کومه خواري مونږ کوو د هغې څه بدل مونږ ته نه میلاویږي نو که ستاسو پیج مونټایز شي نو بیا به تاسو ته د هغه ویډیوز په ذریعه ارننګ کیږي او څه ناڅه به ستاسو هغه خواري چې ده هغه ځای نیسي د دې نه علاوه بله مې دا خبره کوله چې مونږ خپل فیسبوک پیج کوم معیار نیوز په نوم باندې دی د دغه پیج نه مونږه مختلف کنټینټس شیر کوو چې په هغې کې نیوز رپورټس هم وي دغه شان مختلف پروګرامونه هم مونږه کور کوو او دغه شان د دغه سره زمونږ د علاقې چې کومه ولسی موسیقي ده یا زمونږ د علاقې کوم سندرغاړي دي کوم هنرمندان دي یا شاعران دي د هغې ویډیوز هم د دې فیسبوک معیار نیوز د لارې مونږه نشر کوو د دې لپاره چې د هغې نه مونږ ته ارننګ کیږي هغه ارننګ په ذریعه بیا مونږه سروایوال کوو او زمونږه دغه پیج دغه شان روان دی تاسو هم کولی شئ چې هغه کنټینټس فیسبوک ته پوسټ کړئ چې کوم کنټینټس خلک زیات ګوري د هغې نه بیا زیات ارننګ کیږي زمونږه کوشش دا وي چې مونږه معیاري
کنټینټس نشر کو او داسې سره غیر معیاري کنټینټس نشر نکو نو زمونږ معیار نیوز کې مونږ مختلف سیکشنز جوړ کړی دي چې په هغه کې د ایجوکیشن ویډیوز هم دي ویلاګز هم دي کم نیوز سیکشن دی په هغه کې زمونږ رپورټینګ وغیرہ هم وی دغه زمونږ کوشش دی چې مونږ د خپل علاقې او د خپل خلقو خدمت وکړو د خپل خلقو د خوخي کنټینټس ستاسو د پاره راوړو نو تاسو هم کولای شئ چې د خپل فیسبوک پیج نه ارننګ وکړئ او دغه مونټایزیشن حاصل کړئ که په دې کې تاسو ته سم مشکل وي نو تاسو کولای شئ چې موږ سره رابطه وکړئ زمونږ د پیج د لارې دغه شان زمونږ د واتس اپ یا د موبایل د لارې ډیره مننه